دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. ډیر زیاته مننه. بزیر اواړه و چوپانه، بزیر اواړه و چوپانه، زما د زړه څېړو لمنې کړي دي نه. اوس هم د مشاعرې په دې برخه کې ګل رحمان ارمانی ته بلنه ورکو چې راشي او خپل شعر در واوروي. ګل رحمان ارمانی، ژمی او بارانو یادېدې راته، ژمی او بارانو یادېدې راته، څومره بد ګذرانو یادېدې راته، تېره وخته ډېر در پسې ژاړمه، تېره وخته ډېر در پسې ژاړمه، پاکې مې جانانو یادېدې راته. سلام مینه ادب ټولو ملګرو ته، د استادانو په اجازه یو څه در سره شریکوم. د ژوند هر شېبه کې یم تا ته انتظار، و د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار، د ژوند هر شېبه کې یم تا ته انتظار، یا د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار، د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار. لا پایلې ګل رنگ ماتم عجب شان کس کے متا انتظار، یت جمی اگدش پکی متا انتظار، تہم دچا پروان لرغل غند راشی، و تہم دچا پروان لرغل خمارستا مزکی یم تا ته انتظار، ود جمی اوږده شپه کې یم تا ته انتظار، د ژوند هر شېبه کې یم تا ته انتظار، ید جمی اوږده شپه کې یم تا ته انتظار. یو تو تو نئی هم ور سرفا کی دولا، یو تو تو نئی هم ور سرفا کی دولا، دمنز کل دل کے یمتا تا انتظار، ید جمعی اگدش پکی یمتا تا انتظار، تغواک ارمانی څو څو توی شونډې خوري، یا تغواک ارمانی څو څو توی شونډې خوري، ولاړ دروازه کې یم تا ته انتظار، یا د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار، د ژوند هر شېبه کې یم تا ته انتظار، و د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار، د ژمې اوږده شپه کې یم تا ته انتظار. ډېره مننه.